ستاسو د دې محفل ډېره ستاینه کوم، ډېر صحتمند محفل دی. زمونږ خو داسې تجربه چې ته نه ده شوې، په اول ځل هم دا تجربه وشوله، ډېره مزه یې وکړله، ډېر سم زده کړل او راتلونکي کې دعا کوو چې نور هم ستاسو دا محفل ښه شي. څه شعرونه دي چې د دیوالونو څه قصور چې آینې نه لري، د دیوالونو څه قصور چې آینې نه لري، دلته کې څوک هم په وجود باندې سحرې نه لري. مننه. د دیوالونو څه قصور چې آینې نه لري، دلته کې څوک هم په وجود باندې سحرې نه لري. او څومره بې نیازه دي اصول د محبت د کلي، څومره بې نیازه دي اصول د محبت د کلي، په دې کوڅو کې څوک مقام او مرتبې نه لري. مهرباني مهرباني. څومره بې نیازه دي اصول د محبت د کلي، په دې کوڅو کې څوک مقام او مرتبې نه لري. مهرباني. او دا خندنی مخونه ګوره څومره څه پټوي، دا خندنی مخونه ګوره څومره څه پټوي، هره سینه کې یو مزار دی خو ډیوې نه لري. مهرباني. دا خندنی مخونه ګوره څومره څه پټوي، هره سینه کې یو مزار دی خو ډیوې نه لري. او منګه په خپله لاسې ښودې دي په خپلو سترګو، منګه په خپله لاسې ښودې دي په خپلو سترګو، او د جهان رازونه لوس اډو جامې نه لري. مهرباني. یو څو شعرونه نور دي چې مې د شماره د قطار د قصې وباسي، چې مې د شماره د قطار د قصې وباسي، وخت رانه زور د تېرې شوې زمانې وباسي. مهرباني. چې مې د شماره د قطار د قصې وباسي، وخت رانه زور د تېرې شوې زمانې وباسي. او هر زورور به د کمزوري سړي ځای ونیسي، هر زورور به د کمزوري سړي ځای ونیسي، د سبایي په طول پوره به دلته شپې وباسي. مهرباني. او د ښار وګړي خپل مخونو ته کتلی نه شي، د ښار وګړي خپل مخونو ته کتلی نه شي، د تمامي ښاره روان دي آینې وباسي. د ښار وګړي خپل مخونو ته کتلی نه شي، د تمامي ښاره روان دي آینې وباسي. او عادته شوې بلا نه وباسي خوله خوږمنه، عادته شوې بلا نه وباسي خوله خوږمنه، ګنې د کلي خلک وینم چې توبې وباسي. ډېره مننه. مهرباني. څو شعرونه داسې ویم، یو نظم ترنم کې ویمه چې دا بدلې ارادې د تورې شپې دي، دا بدلې ارادې د تورې شپې دي، که خورې د یار د زلفو ته نستې دي. دا بدلې ارادې د تورې شپې دي، که خورې د یار د زلفو ته نستې دي. ستا د یاد د عبادت په زندګۍ کې، ستا د یاد د عبادت په زندګۍ کې، فقط یاد یو څو سړي کې څو لمحې دي. ستا د یاد د عبادت په زندګۍ کې، فقط یاد یو څو سړي کې څو لمحې دي، چې زما ګناه زما د پاره زغمي، چې زما ګناه زما د پاره زغمي، په دې خاوره کې بېلوسه معجزې دي. چې زما ګناه زما د پاره زغمي، په دې خاوره کې بېلوسه معجزې دي. زه د داسې کربه ووتم راغلم، زه د داسې کربه ووتم راغلم، اوس مې خوښې د ماتم تورې جامې دي. زه د داسې کربه ووتم راغلم، اوس مې خوښې د ماتم تورې جامې دي. د دنیا په چورلکونو کې ژوندون دی، د دنیا په چورلکونو کې ژوندون دی، خو ستا زلفې یاره ولې بېمانې دي. د دنیا په چورلکونو کې ژوندون دی، خو ستا زلفې یاره ولې بېمانې دي. شاعري که په یو نوي رنګ غږېږي، شاعري که په یو نوي رنګ غږېږي، خو تارونه د رباب لا بې عصري دي. او دا یو نظم دی چې د تش لاس د کسوي، خو یا سر وي یا ځواني، خو د زړه په لږ سروره نه خرڅوم خپله مستي. د تش لاس د کسوي، خو یا سر وي یا ځواني، خو د زړه په لږ سروره نه خرڅوم خپله مستي. ما چې شونډې کړې بدنامي، ستا تې جوړه شوه خاني، د پیغور کلا جوګه شوم، ستا ښکاره شوه خدایي،
چې په سوز او ساز مین شم د ماښام سره په جنګ شم چې بوتان مې کله مات کړل دا د چا د زلفو ننګ شم چې په سوز او ساز مین شم د ماښام سره په جنګ شم چې بوتان مې کله مات کړل دا د چا د زلفو ننګ شم د درخو زړه مې راویښ کو د ادم د رباب ټنګ شم دا د مینې کوهي تورم څنګه رنګ شم څنګه دنګ شم ته د کم نظر پلو یې ته د کم شونډو تندا ته د کم نظر پلو یې ته د کم شونډو تندا دا خو ټول جنت غواړي مینه څنګه شوا څرګنده د ګناه سلی مې جوړ کو د کعبې دروازه شنډه که په ما کې لږ انصاف وي ستا دوزخ ته ځم په منډه ته د کم نظر پلو یې ته د کم شونډو تندا دا خو ټول جنت غواړي مینه څنګه شوا څرګنده د ګناه سلی مې جوړ کو د کعبې دروازه شنډه که په ما کې لږ انصاف وي ستا دوزخ ته ځم په منډه ځکه نشته دی د تراړو وچو شونډو حسرتونه ستا دنیا را پورې خاندي او زه غواړم جنتونه د مړو خېټو دعا ده په قسم نشتا لفظونه د مړو خېټو دعا ده په قسم نشتا لفظونه لکه ګوري په مړبوت کې یارانی له دلیلونه د تشلاس د کسوي خو یا سر وي یا ځواني